جوان او زدکڑا فخارو کی زر قدر من اوریدون کو تاسو او کمپیوٹر تا سلامونا وعلیکم سلام محسنانو ارو مرو کتابونو تا ضرورت لری قرطاسوی تا ضرورت لری د چپتر و کاپی تا ضرورت لری دی لپاره زما تصمیم دار شو چه دلته کتاب فروشی پیل دا کس خود دا کتابونو او فوتوکاپی پڑا گا گید هو کمپیوٹرا تا هم دی نڑای دی ولوی کتاب تون پڑا معلومات پیدا کرا سما دا خود دا دو همی برخی پڑا دی چو نویل دی کس خبری واورا خپلا با پوشی وس دومره اندازې ته ما کار سیدلې دی چې خپل یو تولیدي کارخانه لرم دلته پاینر ټکټ خپل جوړوم زبه د نساجی د ماشين د مختری په معلومات پیدا کړم کمپیوټر به تا دې نشم چې ته نه یې زما کارونه نیمګړی دي او په پای کې دی ودا سه ځوان کیسه لرو چې د سختو اقتصادي ستونزو له امله ټول ورځې پیول سفغانی برګر تیرولا کاروبار پیدا کول او د کار لپاره مناسب فرصت او موقعیت په اړه فکر کول دا پخپله مهارت دی چې ځینې خلک دا مهارت نه لري ځکه خو یا بیکاره ګرځي او یا هم پخپل کاروبار کې سم پرمختګ نشي کولی زموږ همکار مصطفی نصرت له یوه داسې چا سره مرکه کړې چې ځان ته یې د عاید پیدا کولو لپاره له مناسب فرصت څخه ګټه اخیستې دا چې څه کوي په مرکه کې به ورته غوږ شو که تاسو ځان راوپیژنئ زه سید فیضان الحق فضلی یم زما کاروبار کتاب فروشي او قرطاسیه خدمات عرضه کوم د یو شخصي پوهنتون څنګه مو دې ته پام شو چې تاسو دا کار شروع کړئ کله چې دا پوهنتون افتتاح شو زما په فکر دا خبره وګرځېدل چې د محصلینو ارو مرو کتابونو ته ضرورت لري قرطاسیه ته ضرورت لري د چپتر او کاپي ته ضرورت لري دې لپاره زما تصمیم دار شو چې دلته کتاب فروشی پیل کړم له څومره افغانیو نه تاسو دا کار شروع کړ ما کله چې پانتون سره قرارداد وکړ ما سره 40,000 افغانی نقد پیسې وو د 40,000 دکان قفس شی او میز واخیستو بیا کتابونو پسې لاړو د شخصي انتشاراتو زمونږ ملګری وو د شناخت درلودو هغه نه تقریبا 2,000,000 افغانی باندې کتابونه په قرض واخیستو کارونه پیل کړو زما کار ډیر خوشو بیا وروسته چې پیسې ته ضرورت شو لارم د دوستانو نه په بازار بعد واخیستو تقریبا 40,000 ډالر 42 عنوان درسي کتابونه چاپ کړو دې پیسې نه فوتوکاپي ماشینونه واخیستو پرنټر او کمپیوټر دا شان وسایل واخیستو یوازې کتاب فروشي ده که دلته څه نور خدمات هم وړاندې کوئ کتاب فروشي په څنګ کې د فوتوکاپي او قرطاسیه د محصلینو مونوګرافونه ډیزاین او چاپ کتابونه چې د محصلینو اړتیا ده درسي او مطالعوي او مبد درسي کومه کتابونه چې استادانو مونږ ته سفارش کولی شئ دا کتابونه تاسو محصلین ته راولئ میاشتني مصارف هم بڼه مراتوئ زمون مصارف خود شاگردان و معاش و تقریبا 15 کسان دوڑی کرایه دا طول مصارف و دا کتاب فروشی عواید نه ورکول که تقریبا میاشتنی مصارف زمون زر دلار کداشی دا کارم اوست چون مرا پرمخته کرده؟ من خود 40,000 افغانی نه شروع کرده اوست الحمدلله تقریبا 15,000,000 افغانی ورسوله دا کار د تاسو لپاره څومره ګټور تمام شو الحمدلله دا کار مونږ ته ډیر ګټور رسوله کتابونه شي مونږ قرض اخیستو دوستان هغه قرضونه خلاص وکړ او کومه پیسې چې په مضاربت اخیستو هغه تقریبا خلاص وکړ او ځان ته هم پس انداز وکړه کور جوړ وکړه او زما بچه هم د پانتون نفارق شو او دو ورونه هم دو پانزان یو انجینری او بلم شریعت نفارق شو او خپله هم د ماستری سنگ نفارق شو د فقه و قانون د طول مصارف د کتاب فروشی عواید نو الحمدلله در اتواج تاس د موافقیت راست بچه که او زمان موافقیت راست
دا چې دې فرصت نه خو استفاده وکړه، خدمات خو عرضه وکوله استادانو او محصلینو سره، خو رویه او خو چلند. کمپیوټر د نړۍ د ولوی کتابتون په اړه د معلومات لټول پیدا دې کړل؟ هو، هغه په لندن کې دی. څومره کتابونه بلری کمپیوټر؟ په دغه کتابتون کې 170 میلیونه ټوکه کتابونه دي. په دې کتابتون کې به ډېر پخواني کتابونه او خطي نسخې هم وي که څنګه کمپیوټره؟ هو، داسې خطي نسخې هم شته چې له میلاد څخه 2000 کاله مخکې تاریخ ته ورګرځي. هوی، له میلاد څخه 2000 کاله وړاندې؟ مننه کمپیوټره. درنو اوریدونکو، تاسو د فیضان الحق فضلي خبرې واورېدې چې له مناسب فرصت ته یې ګټه اخیستې وه. په یوه خصوصي پوهنتون کې دننه د کتاب او قرطاسي پلورل او د فوتوکاپۍ خدمات یې وړاندې کول. اوس به په دې اړه خبرې وکړو چې یو شمېر خلک څنګه کولی شي خپل کوچني تجارتي کاروبار ته وده ورکړي. زموږ همکار د یوه همداسې چا سره خبرې کړې، راځئ چې په ګډه یې واورو. تاسو خپل ځان راوپېژنئ او بیا د خپل کاروبار په اړه راته ووایئ. څه کاروبار کوئ؟ زه عبدالحق د ټیکروی کاروبار کوم. دلته خو زه چې وینم تقریبا په زرګونو کم زیات ټیکري ښي دي او مختلف ډیزاینونه او مختلف رنګونه لري. څومره وخت کې چې تاسو د کاروبار شروع کړی، آیا له پیله مو هم همدومره کار لوی و که څنګه؟ تقریبا 8-9 کاله کې زه د دوکانداري کوم. زه ډېر وړوکی وم، پلار هم دوکاندار و، د هغه سره په دوکان کې پسې وخت نه د مکتب نه مې چې راغلم په دوکان کې به مې ورسره کومک کوله. نو هغلته د ما علاقه ورسره پیدا شوله، تجارت سره. د مغه ځای نه زه ورو ورو کاروبار مې، پلار مې وفات شوله، زه تیم مې دغه خپل کاروبار ته ادامه ورکړله. پلار مې د رخ کاروبار کوله، نو ما وغوښتل چې زه داسې یو کار پیدا کړم ځان ته نوی کار وي، پروشات یې لږ زیات وي. نو مې کتل چې په کابل کې د ټکرو کار نوی دی، دا کار مې شروع. د څومره نم د کار شروع که؟ هغه وخت کاروبار په کلدارو په حساب باندې وه. 40000 کلدار مې درلودلې. زموږ یو بل دوست و، د هغه نه مې 40000 کلدار په مضاربات باندې واخیستلې. نو دغه کار چې ما کله شروع کړله 40000 کلدار زما ټوله سرمایه وه. زه چې ګاونډي وه ته تللم، ما د هغه مې د مال را نقل کوله، نو دغه به یو بوج نه کېده د مال، ځکه پیسې به کمې وې. ما به نو په یوه خلطه کې د مال راوړلو. کله به چې راتلم په لاره به کته پورته کولو سره به ډېر سرګردانه وم، ډېر به ورسره ستړی وم. نو دا ارمان مې درلودلو چې الله پاک ماته دومره وخت راکړي سرمایه چې زه د یوه بوج په اندازه باندې مال جوړ کړم چې ترانسپورت ته یې ورکړم، هغه یې راته را نقل کړي افغانستان ته را یې وړي. نو الحمدلله هغه کار هم شو، الله پاک دومره پیسې راکړلې چې یو بوج ته خبره ورسېدله. د هغه نه ورو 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 الحمدلله اوس دومره اندازې ته د ما کار سېدلی دی چې خپله یو تولیدي کارخانه لرم دلته په افغانستان کې. خپله مې دا کار په خپله اوس د پای نه ټکري خپله جوړوم. څنګه وتوانېدی چې دغه وړ کار چې د یوه بوج په اندازه هم تاسو مال نه شوی راوړی، دا دې اندازې ته ورسوئ چې په یوه تولیدي کارخانه یې تبدیل کړي؟ زه ډېر ګرځېدلم، زیات کوشش مې کوم چې داسې یو مال پیدا کړم چې هغه په کابل کې د خلکو سره نه وي، نږدې ساحو کې تفاوت ولري نور خلکو مالو سره. هسې مالونه مې پیدا کول، دا به مې چلته کله افغانستان ته راوړل، د ما مال به په ډېر کم وخت کې ډېر زر خرڅ شوله او په ښه ګټه به راته خرڅ شوله. حتی داسې پېښېدله چې ما به تر بېګا پورې د مال ټول خرڅوله. ما به ډېر کوشش کوله چې زه د پیکینګ یې د کټ کول یې د مثال پلاستیک یې اچول، تو خلکو به کوشش کوله چې د ما مال ډېر واخلي، ځکه دا هلته مشتریانو خوښوله. نو د ما مال به نظر نور دوکاندارانو ته ډېر ښه خرڅېدله. بل دا چې ما چا سره غلطي په دې مال کې نه کوله. مال مې چې خلکو ته ورکوله، دا به مې ګرنټي ورکوله چې مال دې خراب دی، پلاستیکې خراب وي، شکېدلی وي، خیرن وي، هر مشکل لري، بېرته ما ته مال راوړه، زه درنه اخلم. بل مال مې ډېر مناسب قیمت خلکو ته ورکوله. هلته به چې کله مال مې وړله، ډېر ښه به ورته خرڅېدله خلکو ته. کوشش مې دا کوله چې د ما مال هغه کس ته خرڅ شي چې هغه ته به خرڅ شوله، رابغې د ما نه بیا مال وړه. د کاروبار څنګه زده که تولیدي کار زده کړې ته ضرورت لري؟ زه چین کې ډېر تاوېدلم. ما ولیدل چې هلته خلکو کارخانې جوړې کړې وې، کارخانو کې به مال جوړوله، بالاخره په نورو تجارانو به خرڅوله. نو ما د هغه نه یو څو نفره را مې وستل خپل کار ته. هلته مې دوه درې دوکانه په اندازه ځای ورته ونیوله. نو هغه د هغو کارګر مې راوستل، دلته مې په دوی باندې کار کوله. دوی ته مې وې چې ما ته په دغه ډیزاین، په دغه رقم، په دغه رنګ باندې مال جوړوي. ما مهارت درلودلو، زه پوهېدلم چې افغانستان کې څه رقم خلکو ذوق ده، څه رقم شی خوښوي، کوم رنګ باندې خوښوي، په کوم ګل یې خوښوي، په کوم سایز او اندازه باندې خوښوي. نو هغه خلک په دې شیانو نه پوهېدل، د چین خلک چې اوس افغانان څه رقم ذوق او شوق لري، څه رقم شی خوښوي. نو هغه باندې زه بلات وم. نو هغه کارګر به ما راوستل، هلته مې دوی کېنول، دوی به ما ته کار کوله، ما ته به یې هغه شی جوړول.
کله چې دوی دا شایرات جوړول ما به چرول ته ډیر ښه قیمت او خرڅېدل ماتل ته افغانستان کې بل اخره ما کوشش وکړ چې زه باید دغه کار را نقل کم افغانستان ته الته چې کله کار زده کله راغلم افغانستان ته دلته مې په خپل کارخانه جوړه کله په دې کارخانه کې په اول کې لګ د مشکلات سره مخ شوم ځکه چې ما کارګر چې و دلته نابلته و دې کار سره نو ما کار زده کړه او لګ لګ ویډیوګان مې ورته راوړې د غزاینه لګ مې په خپل د کار ورته کومه کوم کار مې وروخو دل کار زده کله نو اول کال کې مشکلات د موږ ډیرو بل اخره کار خلق کارګر زده کله اوس الحمدلله د کارګر د موږ کار زده ده کارګر مې مخ خلق زیاتو تقریبا 3500 نفر تر رسیدل اوس کال له کم شوی دي کار کم شوی ده نو اوس الحمدلله په دې عالم شکر ده تقریبا 25 نفر اوس هم شته روزانه راځي کار کوي په زلیلیا دي مو سره نو کار ښه روان ده ستاسو په عایداتو باندې استاس په ژوند باندې اوس څه تاثیر کړی اوس الحمدلله د موږ کار ډیر لوی شوی دی ما واده نه درلودله ورونو ته ځان ته ټولو ته ودونه کې وکړل حتی دلته کورونه جوړ کړل ځکه مې واخیستلې او الحمدلله ماشینري هم لرو کارخانه هم لرو کاروبار مو الحمدلله روان ده درنه ورودونکو دلته یو مشتری هم دی زه به له دنه هم وپوښتم چې ځان را معرفي کړي او دا به ته وپوښتم چې ولې دا جودلهي د شرکت یا دوکان نه ټکري اخلي جمشید م د دې ټکري جنسیت هم خدا مناسب قیمت لري زر خرسي دې سره کوم ډیزاین چې دې سره د بل چا سره نشته د ډیزاینونه کمپیوټر هغه د نساجي ماشین مختاری په اړه د معلومات لټول پیدا کړل هو هغه څوک د کمپیوټر د نساجي لمړنۍ دستګاه د جانکی په نامه یو اروپایي عالم اختراع کړی ده دا په کوم کال کې کمپیوټر په 1933 میلادي کال کې مننه کمپیوټر درنو اوریدونکو اوس د کیسې واره رسیدلی په ګډه به واورو زمانو فولاد وبدید د فرضي ولسوالۍ د سلم خان کله د کلی د 1902 کال کې د سیستم سره مخامخ شوم چې د درس یا د تعلیم ډیر خوشبینه ما غوښتل مې چې درس وایم او ځان خپل هغه کوم هدفونه چې ما غوښتل ته ورسوم هغه وخت کې ما درس ویلې او د پانتون امدګی مې ویلې مکتب کې مو نو داسې اقتصادي مشکلات ما درلودل یعنی داسې وخت راتو چې زه به سهار مکتب ته تلم بعد غرمې به کور ته تلم دومره پیسې به نه وي چې ما د غرمې ډوډۍ یا د سهار چای جدا جدا اسکل وای ما به 10 روپۍ برګر اخیستو د سهار چای او د غرمې ډوډۍ هم یو کوله تر څو هغه مشکل گزاره وشي په 10 افغانۍ باندې موږ چې کوم ځای کې درس ویل د کراچۍ په سر به برګر خرڅولو تیار به جوړ کړو 10 افغانۍ ورکړو مجبوري وه اقتصاد ضعیف او د درس سره هم ډېر علاقه درلوده غوښتل چې ځان ورسوو نو بعد هغې نه چې کله مکتب نه فارغه شلو ما غوښتل چې پوهنتون ته لاړ شم درس ووایم نو ما د دې پوهنتون په څنګ کې د میچو د کریډیټو کار شروع کړو د ورځې به مې کریډیټ خرڅول په دوکانو او بازارو کې بګرځېدلم نو بس سلا پک مې روانه شو د هغې د ورځې 200-300 به مې عاید درلودو تر څو ما ځان ورسوو د ورځې 1-1.5 لک تر اوسه پورې چې زه د میاشتې 10 میلیونه 8 میلیونه فروش لرم د کریډیټو در دې په څنګ کې و شکر د الحمدلله یو نیم لک یو لک یو لک شل زره روپۍ پاتې کیږي د میاشتې شپږ نفر نور مسره مصروفه دي درنو اوریدونکو تاسو په خاوره کې زار خبرونه ته غوږوئ چې په لومړۍ برخه کې مو په دې اړه خبرې وکړې چې یو چا له مناسب فرصت څخه ګټه اخیستې وه او په یوه خصوصي پوهنتون کې د ننه د کتاب او قرطاسي پلورل او د فوتوکاپۍ خدمات یې وړاندې کول او په دویمه برخه کې مو د یو داسې چا خبرې واورېدې چې وړوکی دکان یې اوس په یوه تولیدي کارخانه بدل کړی و که تاسو هم په خپل کاروبار کې بریالي یئ او غواړئ تجربې مو له نورو هیوادوالو سره شریکې کړئ موږ ته په دې شمېره زنګ ووهئ 0024-2500 تر څو موږ مرکې ته درشو او ستاسو مرکه نور هیوادوال هم واوري او له تجربو مو ګټه واخلي زموږ دا او نورې ټولې تعلیمي خپرونې په tajala.af انټرنیټي پاڼه کې هم لیدلی او هم اوریدلی شئ دا خپرونه زموږ همکار مصطفی نصرت د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې وه چې ما نه جن جات درته وړاندې کړم تر بیا مو ښه چاره